حياء من العذراء في خدرها، رواه البخاري. يعني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ترهاغ بيغلي إنجلي دير حياناكو كما چه دخبل ستر أو پتدو پزاي كيو ورون پا پخوانو زمانو كي و بيغلو إنجنو تا دا كور پا يو ترب أو گوشة زاي كي دا پرده أو ستر يو خاص زاي جوڑه دي چه دا بحل تا گوشة أو مستور أو سيدل چه و دا غزاي تا پا عربي كي خدر ويل كيش نو كما پيغل چې په دغسې ګوښه او مستور ځای کې تربیه سي څونه حیاناکه به وي، د خپل ځان او خپلې حیا پر ساتلو به څونه حریصه او څونه کوشش کوي. خو رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم تر دغه پیغلې هم اشد او ډیر حیاناکه و. اوس نو ته راته ووایه چې ته څنګه او په څونه حیا سره ژوند کوې؟ کم وخت چې یو ناوړه او حرام کار ووینې، ایا د حیا په خاطر دي مخ سر کیږي، سترګې پټوي او مخ ځینې اړوي، او که غواړې چې نور یې هم ووینې او د هغه ولیدلو ته دې نور هم حرص او شوق زیات سي؟ که موږ او تاسې ته وویل سي چې په پلاني ځای کې یو مجلس او ټولنه ده، هلته راسه، موږ پوښتنه کوو چې په دا مجلس کې څه شي او څه مضمون دی؟ که راته وویل سوه چې محترم خلق دي، علما دي، فقط خبرې کیږي او چای چشل کیږي، موږ وایو یا زه و دغسې مجالسو ته نسم حاضرېدلی، زه په دغسې مجلسو کې د حیا په خاطر شرمیږم. او که بیا راته وویل سي چې هلته ساز او رقص دی، بیا نو څه وایو؟ وایو څه وخت او پر څو بجو؟ هو خامخا درځم، پلانۍ به هم ملګری کم. ورونو، زه په دې بحث کې قسم قسم موضوعات بیانوم، دا د پاره د دې چې حیا او بې حیایي وپیژنو او خپل ځانونه د حیا د پاره آماده کو. یو وخت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر لارې رهي وو، ویل یې چې یو انصاری و خپل ورور ته د حیا په متعلق نصیحت کوي. څنګه نصیحت یې ورته کاوه؟ ورته ویل یې چې حیاناکه اوسه، یا ویل دا حیا دې یو څه لږ که، یعنی اصلا هغه ډېر حیاناکه وو، لکه ده چې ورته ویل دغه حیا دې یو څه لږ که، دغه ډېرې حیا ضرر در رسولی دي. خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورنږدې سو او ویې فرمایل دعه فان الحیاء من الایمان، رواه البخاری و مسلم. پرېږده، بېشکه چې حیا د ایمان څخه ده. یعنی سړي ته د حیا د لږوالي نصیحت مه کوه، بلکې حیا د ایمان د مکملاتو څخه ده. په حیا سره ایمان پوره کیږي. او هلته یو بل ډېر عجیب حدیث شریف سته چې زموږ خوندې و سمې لارې ته رابولي، او په دغه حدیث شریف کې داسې یو ښه مفهوم او معنا سته چې موږ نن ورځ د لاسه ورکړي دي. چې دغه حدیث شریف واقعات داسې ده، فاطمه بنت عتبه ابن ربيعه رضی الله تعالی عنها د اسلام راوړلو دپاره و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغله. په دغه وخت کې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها هم موجوده او حاضره وه. اوس فاطمه بنت عتبه رضی الله تعالی عنها د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره پر اسلام بیعت کوي. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته وفرمایل یا فاطمه، پر دې بیعت را سره وکه چې الله عز وجل به هیڅ شریک نه نیسې او غلا به نه کوې او زنا به نه کوې. د مخه خو فاطمه رضی الله تعالی عنها د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و اقوالو ته غوږ نیولی وو. خو کم وخت چې دغې حیاناکه ښځې دا جمله واورېدل چې زنا به نه کوې، څه وکړه؟ دواړه لاسونه یې پر سر کښېښول او سر یې کښته وزړاوه. د ډېرې حیا څخه نه پوهېږي چې څه وکړي. خو د دغه په مقابل کې د نن ورځې ښځې او نجونې قیاس که چې څه او څه نه کوي، زه به تر نور تفصیل تېر سم، خو ته د خپلو سترګو لیدلي او په غوږو اورېدلي حالات تر نظر وباسه. چې په کوڅه او بازار کې خاصتا د دکاندارانو سره څنګه او په کومه لهجه خبرې کوي. اصلا د نن ورځې لباسونه د حیا او بې حیایي لو علامه او نشانه ده. مگر حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها بنت عتبه
چې دا جمله واورېده چې زنا به نه کوې، د ډېر شرم او حیا څخه یې لاسونه پر سر کښېښول او سر یې کښته وځړاوه. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دې دغه حیا خوښه شوه. او بیا نو حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها ورته وویل، یا فاطمه بیعت وکه، ځکه ټولو ښځو پر دغه بیعت کړی دی. یعنی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یوازې تا ته دغه خبره نه ده کړې، بلکې ټولو ښځو پر دغو شیانو بیعت کړی دی. بیا نو حضرت فاطمه بنت عتبه رضی الله تعالی عنها بیعت وکړي. اوس نو دغه حیا او خوی د هغه اخلاقو سره قیاس که، چې نن ورځ زموږ ټولنه په اخته او مبتلا ده. خیر، او بیا د حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها و حیا ته وګوري. ورونو، تاسې ته معلومه ده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر رحلت وروسته د حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها په خونه کې شخ کړسو، او همدارنګه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه تر وفات وروسته په دغه خونه او کوټه کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و بغل ته شخ کړسو. او بیا لس یوولس کاله وروسته حضرت عمر رضی الله تعالی عنه هم په دغه خونه کې شخ کړسو. نو حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها وای، د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه تر شهادت او وفات د مخه کم وخت چې به زه دغه خپلې خونې ته ورتلم، د ستر او حجاب مراعت مې نه کاوه، ځکه د ځان سره به مې ویل یو مې پلار او بل مې خاوند دی، که زه حجاب او پرده ونه کم کم مشکل نسته. مگر کم وخت چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وفات، لطفا فتا واړوه.